سلامونه هله من يم چې تاسو په ټول روغ جوړ خوشاله یا زه پښتو ساينس اکیډمي په چینل تاسو ټول ته شراغلاست وایم نن چې کوم ځای ویډیو د هغه پرتاش ده چې دا جاز سره کوم پاوا کی جاز مطلب پاوا کی ډیر کسان دا فکر کوي دا سوچ کوي چې دغه شی په هوا کې سره کوم نو ډیر کسان ته دا خبره نه ده معلوم نو زه غواړم چې دا خبرې تاسو ته په پښتو کې دروښیم په دا هغه باندې دا چینل ما جوړ کړی دی او دا هغه بعد دا چینل چې دی دا به بیا تاسو سبسکرایب کاس نو به زه ډېر خوشحاله سم نو اوله خبره دا ده دا پروجیکټ چې دی دا ما تقریبا یو میاشت یو نیم میاشت مخه جوړ کړی نو زه غواړم چې پر دې یوه ویډیو هم وکړم چې دا هغه سره ستاسو هم یو فایده وسي چې تاسو ته کم سه کم در معلوم سي چې د دې چې کوم فنکشن دی دا سره کم کیږي جاز سره کم پاوا کیږي اوله خبره په دې کې دا ده چې څه وخت جاز پاوا کیږي ګول ګول دا پاوا کیږي څوک چې جاز په هوا کې نو په دې څلور رقم فورسز څلور رقم فورسز هغه پر دې باندې لګیږي ټک دی یو فورس چې ډرګ چې هغه ډایرکشن دی سي ډرګ هغه فورس دی لکه څنګه کوم چې سړی په موټرسایکل نه سي او مخه مخه هوا تر روان نو ته د موټرسایکل ته په هوا کې تیریږي ته دې د ډرګ ول کې یعنی هوا ستاسو په اپوزيټ ډایرکشن کې دا رقم جاز هم چې د هوا په اپوزيټ ډایرکشن کې رواني هغه ته ډرګ ول کې دا ول فورس دوم چې کوم فورس هغه ترست دی بالکل د ډرګ دلته ډرګ ول کې ټک دی او دلته چې دی دلته دا ول کې ترست یعنی پر دا ډایرکشن باندې ترست دا غر کم چې کم جاز پاوا کی نو ظاهر خبره ده دی به یو خاص وزن هم وي نو هغه وزن چې کم ډایرکشن دی هغه د مځکې په خوای او د وزن په اپوزيټ کې یو بل فورس چې هغه لیفټ ورته ویل کیږي یعنی هغه د لاین خواص او تلکیج او جاز هوا کی پوساس مطلب جاز هوا کی د لیفټ یو لیفټ یو ویټ وزن ډرګ او ترست مین شی په دې کې کوم فورس هغه په دې کې د ترست کوم فورس چې ما تاسو ته وویل د جاز کوم دغه دی دغه ډایرکشن چې دایس لګیش دته ترست ویل کیش نو ترست جوړیږي سره کوم ترست په دې کې هغه فورس دی ترست په دې کې هغه فورس دی چې هغه موږ په خپل جوړو چې هغه موږ جوړ کړو دا درې فورسونه دا د مطلب د الله پاک قانون دی چې یو فورس جوړ یا نور کړشان خپل کار کې اول شرط دا دی چې ته به ترست جوړې ترست چې دی هغه د دې موټر چې کوم موټر دی ډیر های سپیډ آر پی ام دی چې لري هغه جوړې نو دا یې زه به اوس ښکاره کوم چې دا څنګه ترست جوړ او دې په کم ډایرکشن مطلب د دې 25% چې کوم سپیډ دی هغه دغه دی نو دغه ته چم کې څه وخت چې پنکه داسې چلیږي ټیک دی نو هغه دا د مخ چې کوم اواز دا مخ چې کوم هوا ودې دی نو هغه کش کې او شاده ته ټیک دی دې د ترست دی مخ چې کوم اواز دا پنکه کش کې او هغه شاده ته چې دا هغه له وجې جاز پاوا کې مخ ته ودارس ټیک دی او لکه څنګه کوم چې یو انسان د نن په وګو کې بازي کوي بای څه چا نه څه وخت چې انسان په وګو کې او بازي کوي نو هغه څه چم کوي
دننه په بو کې او لاسونه داسې ووي هغه مخ چې کوم اوبه دي هغه شاته د تزکي هغه شاته اوبه تسیدن هغه شی انسان مخ ته په اوبو کې بیا د هغه رقم جاز چې کوم فینومینا ده هغه دا ده چې لاس مستړی شو د جاز کوم فینومینا ده هغه دا دی چې د مخ چې کوم هوا ده هغه کش کړل او شاته وغورځول او د دې مکسیمم چې کوم دغه دی د دې چې کوم مکسیمم سپیډ دی هغه اوس ټچ کړو د دې مکسیمم سپیډ چې دی 10,000 روټیشن پر منټ 10,000 آر پی ایم 10,000 وارې دا پنکه سره سره په یو منټ کې یو منټ یوه ګنټه نه دا نیمې سپیډ نو ته خپل سوچ وکړه چې پر سپیډ کما په وای نو بیا ځای تا دې څاول هغه په کلی کې د دې پرې کې څه پیدا را اول بزه جاز چې خو دې کې څه مخ بزه کې دای ستاسو به دا سوچ کوي چې دا جاز چې دای سمایز او پتلا جوړ کړی دا مطلب دروغ راته وایس که دا ستاسو دا سوچ کو چې دا جاز چې دی دا اسماز یو موډل دی او پاوکی جو هم نه نو دا بس یاد ویډیو جوړ کړل لیکن دا جاز چې دی دا مش خپل ټرای کړی دی خپل امتیاز کړی دی هغه ویډیو به هم زه تاسو ته زه غواړم چې تاسو وګورئ نو راځئ چې هغه ویډیو وګورو الله اكبر لعب کرو واپس لاؤ لعب گر رہا ہے جاز لعب گر رہا ہے تم اپنا چلاؤ کا مسئلہ ہے بھیا سوی می هم وی او کسام در تکول
کثر کم چی ما در 12 میچ 50% سپیډ دا حال دی نو پر 100% سپیډ باندې چا حال کلی کیو یو سړی وونو رالی تازه کل تر رالی او هغه ودا کل والا ته ویل ول دایسی یو میزایل راځي دا جوړیږي دا جوړ کې نو پاک یو خاص مواد کشیش ده نو دا مواد بیا د میزایل په هوا کې او دا میزایل چې کوم زمیش کوم دشمنان دي پاک هم شلیږي نو به ډیر تباهي وکړي نو کل والا خلک ډیر ساده خلک وو هغه شه دا به نو سره کوم شی نو دا دی یو ورځ سره وټاکل چې په پلاني ورځ به ګرځم په پلاني ځباني تازه دا دی خلک ګره کلی والا چې کوم مشران او خانان او ملایان ول نور چې کوم معزز کسان ول اگر دا ورل نو ول مزل جوړ څنګه جوړه بس دا دی یو درخت سره کل یو کډه کې وکشي په درخت کې برای بارود درواچول نه دی نو دې خدای سوچ کړ چې بارود بدل ترواچو نو بارا درخت په واسي د دې زبې میزایل جوړ شو نو بل ته کې ومش تیج نو به ډیر نقصان وکي څه چې دی چې کوم دغه دی د دې چې کوم د دې چې کوم بارود ول او واچول نو بارا پلتور ول چې پلتور ول نو دې ګر نه پو خلق ول درز سودالت ته ګرد سره خلق یو دی اوپشن است د بل بوټ ال ته پروت دی د بل سر نست مطلب نقصان ال ته ورسو نو ملا صاحب تا ته معلوم دی ملا صاحب بر پز اللي وس چې دلته دا غال دی نو به حالت سایل نو دا چې دی چې په 50% چې کوم سپیډ دی پر هغه باندې ما تاسو ته درته دشکارم کې چې په 50% دا حال دی نو پر 100% به سایل نو پر 100 سپیډ پر 100 چکن 100% چکن سپیډ دی پر هغه باندې د دې چکن سپیډ دی هغه هم زیات سي یو د پنکی سپیډ یو د جا سپیډ سونه ته د پنکی سپیډ زیاته د غونه د جا سپیډ هم زیاتی سونه د پنکی سپیډ کمې د غونه د جا سپیډ هم کمیږي خو اخر خبر ته کول د دې چکم د غدي یک نن تاسو به ویډیو کتلی اوس نو کېدای تاسو دا سوچ چې یاره دا جاز در څو کم رینج لري چې پاغ رینج کې در هغه رینج دی نه سو بتلای ګور دا جاز چې دی ما کم جوړ کړ دی هغه د 1 کیلومتر په حساب دی لوړ هم 1 کیلومتر زی سایډو ته هم 1 کیلومتر پوری کلای سي خو کتر مور د دې رینج ور زیات کی یعنی 2 کیلومتر 3 کیلومتر اغه هم تکوالای سي خو پاک یو نقصان ده دي سوخ جاز بلکې مش خپل پاور کې لکه څر کوم ویډیو کې تاسو ولندل جاز چې دی اغه کې در یو کیلومتر مطلب یو کیلومتر ته بلاو نه چی جاز به ډیر خلصه ورکس نو که ته 2 کیلومتر ولګ نو جاز بالکل اساس ورکیش تا معلوم نه چی جاز په کم حالت کې دی په کم ډایرکشن کې دی نو پاک بیا دغه خطر زیات وي خو کیمرا ور لګوان سا دا س بیا فوټیج را سوان بالکل دا سر ډرون جوړون هغه جلا خبره هله من يم چې دا ویډیو م تاسو خوښ سوي د دې چې کوم پارټو ده ل دې چې کوم نور چې کوم داینامکس هغه م هم تاسو ته د شوول دي زه غواړم چې هغه تاسو وګورئ چې دا جاز یا څرکم پاوا کج نو کور ودان ډیر مننه مهرباني